ما دي الزعلي من اخ خلاصكي الا كتوتي ولا ده كم ظالم دي تي ده سري سري مني تشيري يا كازونا يا كازونا يا كازونا زون يا جا يا كازونا نا جاني سينو ګرانو کتونکو نن را سره سټوډیو کې شکیبا یو ځل بیا موجود ده د غینې په خطرناک انټرویو کو السلام علیکم او وعلیکم السلام امینه دي چا سره کړی ده اکبر خان دی او نور څوک شته کنه نادر استاد دی وړه ده خو خیر دی غټیږي با شکیبی دره تو یا چټ پټ پک مورسکای زیارت پورس او کنه چې بیا پزی د جمعې پورس لامبي زما بچو ته ما ته خطر ده تا ته د څه شي نه خطر ده ته خو مړی آزاد خزای آزاد ژوند تیر او اوري بس روپۍ ګټا وډزیګا زه سید شکیبی مونږ له پکې بلک ټایم راکا مونږ بم چکر در لګو زیارت پورس مې روي درل ما ما د دې ظالم نه خلاص کی الا که توتي ګولا دا کم ظالم دی چې د سری سری مڼې چیړي اوف اوف اوف